په ننګرهار کې د نورو کاروبارونو تر څنګ موټر پلورونکي هم اغیزمن شوي. موټر پلورونکي زیاتوي یو وخت به ورته د ورځې لسګونه کسان راتلل تر څو موټر واخلي، خو اوس بازارونه په نشت حساب دي. دوی وایي په اونیو کې یو موټر نه پلوري او کوم یو ته څوک د خرڅ لپاره پیدا شي اړ دي په نیمه بیه یې ورکړي. د موټرو کاروباریان ډیر متاثره پدې دي چې تاوانی وو. موټر مونږ ګران اخستی وس هغه حالت نه دی، خرچېدو ولا خلک ډیر دي، نن سبا اخستو ولا خلک کم دي، او کڅو کې اخلیم په ډیر ناچیزه بیا باندې موټر غواړي. بس ولا دا تقریبا 15 شپږ میاشتې وشوي کنه چې مونږ بیخي موټر نه دی خرڅ کړی، ما شخصا نه دی خرڅ کړی کنه، او نور بارګین کې یو دوه به خرڅ شوي. دا یو خورو تل ګران دی، بل غریبي غربت زیات شوی دی، په دې خاطر مونږ نشو کولای. یو شمیر بیا په دې باور دي چې کاروبارونه ولاړ دي او خلک موټر اخیستلو ته زړه نه ښه کوي. د دوی په خبره ګڼ خلک د دې پر ځای چې موټر واخلي دوی ته موټر د پلورلو لپاره راوړي. د بارګینونو خاوندان وایي چې لا هم ویره شته چې موټر به لا ډېرې ارزانه شي او خلک به خپل پاتې موټرونه هم وپلوري، خو په ویناي چې د تاوان تر ټولو لوړه کچه به دوی پرې کوي او نشي کولای چې قرضیونه وتړي، ځکه وایي سونه لکه روپۍ بندې کړي. که تاوان دا خو تاوان بې دغې نه کوي، نو مونږ وایو چې هغه روزمره کار خو زمونږ روان شي کنه، تر څو به دې ته همدغسې ناست یو. پرېږده دا تاوان به وکړو که نور کار بس روان شي، څه غریبي وکړو. دلته د خلکو روزګارونه ول، پخواني خلک ول هم دندې لرودې، وظیفې لرودلې، او موټر ته ضرورت لروده، اوس هغه خلک هم نشته دي. اوس وخت بیخي بازار خراب دی، او دغه کوم موټر چې موږ په 10,000-15,000 روپۍ باندې خرڅول، اوس هغه هر یو خپل 4,000-15,000 قیمت د لاسه ورکړ. د 10,000 موټر په 8,000 او د 15,000 موټر په 10,000-12,000 دغه سي خرڅي. په جلال آباد ښار کې د موټر پلورونکو د اتحادیه مشر بیا د کاروبارونو د خرابېدو عمده لامل په بانکونو کې د خلکو د سرمایه بندېدل یادوي. دی همدارنګه وایي چې که د تیلو نرخونه راښکته شي خلک به موټر واخلي، په خبره یې چې خلک د تیلو د لوړو بیو له امله خپل موټر پلوري. ستونزه د بانکونو ده چې زمونږ د ټولو تجارانو کاروباریانو روپۍ په بانکونو کې بندې دي. بانکونه چاته روپۍ نه ورکوي، نو هغې په کاروبار باندې ډیره منفي اغیزه کړې ده. څومره حکومتي چارواکي چې ټول بار وتښتېدل، لاړل، هغوی خپل موټرې په نیمو نیمو بیو، بلکې د نیمو نه یې ارزانه خرڅې کړي، نو د هغې سره نرخونه راولوېد، هغه کافي اندازه موټرې وي. دا یوازې موټر پلورونکي نه دي چې په دې وروستیو کې کاروبارونه خراب شوي. د بانکي مشکلاتو او نړیوالو بندیزونو له امله کاروباریان تاواني شوي چې ګڼو یې د قرضیونو د بندېدو پرېکړې کړې او په خبره یې چې بدیلې لارې به ولټوي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.